یوشتمه سپاره ده د سوره لقمان 13 نمبر آیت ده. یوشتمه سپاره ده د سوره لقمان 14 نمبر آیت ده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وإذ قال لقمان هركلته لقمان عليه السلام لابنه خپل زویتا وهو يعظه او غوت نصيحت کو یا بني ای زما زویا لا تشرك بالله دا الله تعالی سره شرک مکوا ان الشرک بشک شرک چې دی لظلم عظیم دا لوی ظلم دی. ووصینا الانسان او مون وصیت کړی دی انسان ته بوالديه داغه د مور او پلار په باره کې حملته امه دی او شت کړیو د مور وهنن علی وهن په کمزورۍ د پاسه په کمزورۍ کې وفصاله فی عامین او د تینه کټ کېدل په 2 کال کې انشکر لی ولوالدیک شکر کو زما او د خپل مور او پلار الی المصیر زما طرف ته ستاره واپس کېدل دي. وان جاهداک او کد شریدوی دوانه پتا زور وکي علی ان تشرک بی چې تو زما سره څوک شریک کی ما هغه سلیس لک به علم چې ستا سره دلیل نشتا فلا تطعهما نو د دوی تابعداري مکوا وصاحبهما او خسلک و د دوی سره په دنیا په دنیا کې معروفا په خطر کې سره واتبع سبیل او تابعداري کو د لاري دا هغه چا من اناب الیا چا چې ما ته رجوع کړی دا ثم الی مرجعکم بیا زما طرف تستا سورا واپس کېدل دي فانبئکم نذب خبرداري درکم تاسو ته بما دا غسکنتم تعملون چې تاسو کول. د دینه مخکې الله تعالی دا خبره بیان کړې و چې مونږه لقمان علی السلام ته ډېره پوهه ورکړې و او حکمت هم ور کړې و. دا خبرې د حکمت او د پوهې نه ډکې دي. نو دغه لقمان علی السلام خپل زوی ته نصیحت کو. نو هغه نصیحت دومره فائدہ منو چې هغه الله تعالی په قران کې ذکر کو. ځکه چې انسان ته په دنیا کې د ټولو نه خوښ شي دا اولاد دی او د کوشش دی چې زه خپل اولاد ته د ټولو نه قیمتي شی ورکم. نو لقمان علی السلام ته دا خبري انتهایی قیمتي ښکارې دي او په حقیقت کې کومه خبري چې لقمان علی السلام خپل زوی ته کړې دي د دین په اعتبار سره او د دنیا په اعتبار سره پوره په یو رکو کې ذکر شوی دي. نو هغه خبرې ډېری فائدہ منی وي ځکه الله تعالی داغه تذکرہ په قران کې فرمایلی ده. نو الله تعالی فرمایي لقمان علی السلام خپل زوی ته وی وغه نصیحت کو، یعنی د نصیحت په تور یو ته دا خبرې کولې یا بنیا ای زما زویا لا تشرک بالله. اولنې نصیحت وته دا وکړو چې د الله تعالی سره شرک مکوا. دا اولنې نصیحت چې دی دا د عقیدې د صحیح کولو لپاره لقمان علی السلام مخکې زوی ته نور نصیحتونه هم کړی دي چې زویا دا کو خو د ټولو نه اول نصیحت وته دا کړی چې د الله تعالی سره څوک شریک ما جوړه. ان الشرک لظلم عظیم، ځکه چې دا شرک چې دی دا ډېر لوی ظلم دی او الله تعالی هر ګناه معاف کوي
خو که یو انسان د شرک سره د دنیا نه تللی دی او د توبه نه دی استی نو الله تعالی شرک نه معاف کوي. الله تعالی په قران کې اعلان کړی دی چې چا د الله تعالی سره شرک وکړو نو الله تعالی باغ سړی نه معاف کوي. بغیر د توبې نه دی تللی دی نو الله تعالی دغه سړی نه معاف کوي. نو ځکه لقمان علیه السلام خپل زوی ته اول نصیحت وکړو چې ای زما زویا د الله تعالی سره شرک مکوه، د الله تعالی سره څوک شریکوه ما. بس چې د مسلمان عقیده دای چې زه بیمار شم نو مال شفا الله تعالی راکړي، په ما باندې به مرګ الله تعالی راولي، او مال دولت هر څه چې دی دا الله تعالی راکړي. یعنی د الله تعالی سره څوک پس کې شریکول نه دی پکار. کله یو سړی د عقیده چې زه بیمار شم او پلاني زیارت لړ شم او دا غزې نه ماته شفا ملاويږي نو دا شرکی عقیده. یا چې یو سړی د الله تعالی نه سیوا د بل چانه بچی غواړي، اولاد غواړي، نو دا شرکی عقیده ده. او چې کوم سړی د دې عقیده سره د دنیا نه لاړو نو الله تعالی دغه سړی نه بخي. لہذا مسلمان له پکار ده چې هغه خپل عقیده صحیح کی، داغه عقیده بدایي چې ما چې زو کله بیمار شم نو ما څوک خکې ما الله خکې. دا دوايي چې دا سبب دی، دا خو ماته الله تعالی حکم کړی چې د دوايي خورا. ډیر خلک داسې دی غوي دوايي خوري نه خکېږي، دغه شان دم تعویز دی. نو د دې ماته نبی علی السلام دا طریقه خوري چې کله ته بیمار شې نو ځان په سوره فاتحه باندې دم کا. نو که الله تعالی وګوري نو مال به شفا راکړي، او که الله تعالی وګوري نو زه به بیمار یم. لہذا شفا څوک ورکړي؟ الله تعالی ورکړي. او دا کوم اسباب چې موږ استعمالوو د دې نبی علی السلام او الله تعالی حکم ورکړي ځکه استعمالو. نو لقمان علی السلام وتوی ان الشرک لظلم عظیم، بشک شرک چې دی دا لوی ظلم دی. او بیا الله تعالی فرمایي موږ انسان ته وصیت کړی دی، وصیت متص کړی دی بیوالدیه چې د خپل مور او پلار سره ښه سلوک کوه. او بیا الله تعالی د خپل وخت ور یادای حملته امه وهنا على وهن، د مور دی په خېټه کې په کمزورۍ د پاسه په کمزورۍ کې اوچت کړي دی. چې کله انسان د مور په خېټه کې نه لس میاشتې نو چې کله د حمل څومره غټيږي نو دومره د زنانه ته کمزوري د زنانه باندې زیاتېږي او د زنانه ته تکلیف زیاتېږي. نو الله تعالی فرمایي چې د مور او پلار سره ښه سلوک کوه. او بیا پاغي کې د مور تذکره خصوصي فرمایلی ځکه چې مور ډیره کمزوري اکثر د پلار په مقابله کې نه دا غي سره جایداد او نه چې دی دا غي سره زور زبردستی او بچي اکثر دا غي خیال نه ساتي. نو الله تعالی دلته دا غي تذکره فرمایلی دا حملته امه وهنا على وهن، د مور چې دی په کمزورۍ د پاسه په کمزورۍ کې اوچت کړي دی. نه هم یاشت خو صرف اغه دا سخت تیر کړی دا چې دوی په خېټه باندې ګرځول او اغه ته به انتهایی تکلیف. او بیا الله تعالی فرمایي وفصاله فی عامین، د دینه کټ کېدل چې دی دا په 2 کال کې چې ماشوم پیدا شي نو نه هم یاشت خو دې اسی د مور په خېټه باندې یا لس میاشتې یا اتم میاشتې یا کم او زیات کم سے کم مدت چې دی لکه د شپږو میاشتو نمخ کې ماشوم نشي پیدا کېدی. د شپږو میاشتو نمخ کې ماشوم نشي پیدا کېدی. پورا ماشوم ال پیدا کېږي چې دا کم از کم شپږ میاشتې شوي. نور چې دی عموما ماشوم د 9 میاشتو یا د 10 میاشتو په عمر کې پیدا کېږي. نو الله تعالی فرمایي چې ستا مور ته په کمزورۍ کې په کمزورۍ د پاسه په کمزورۍ کې ځکه چې ورځي تیریږي نو مور کمزوري کېږي او ماشوم د مور په خېټه کې غټيږي. نو الله تعالی فرمایي په کمزورۍ د پاسه په کمزورۍ کې تو هغه نه هم یاشتي ساتلې او بیا 2 کاله تعالی ته درکړي. او فصاله فی عامین، د تینه کټ کول چې دین هغه په 100 کال کې په 2 کال کې نو 3 کاله یا سکم 3 کاله خدا داسې مشقت دي چې دا مور برداشت کړي. او دا صرف د پوینه کټ کول نه دي یا صرف ماشوم له پای ور کول نه دي. کومه او تاسو د چا اولاد چې دغه خپه ودی خبره باندې پويږي چې دا ماشوم غول میچازي کوي هغه مور انځي. ماشوم چې د شپې 100 پیری را پاسي او مور د پای ور کوي د دیوي سینې نه بلې سینې تاړي او خپل پلونځي کې ودکیږي دا ماشوم وجه ته. نو الله تعالی تاسو د وړوکوالي هغه وخت رايات کو چې ته د مور سره نن معمولی غونته کې گزاره نشي کول، لږه گزاره. یعنی مور چې عموما چې بچي غټ شي نو مور داغه نه ډیر سن غواړي او بس مور صرف دا غواړي چې زماري بچي زما سره په سم خپل باندې خبري کولې، زمایلک خیال ساتلې، زمایلک تپوس کولې چې یاره مور تو څنګه یې، ستاسو حل دی پتا ستيري. بس مور صرف دا غواړي خو بچي اغم نه برداشت کوي. عموما زمونږ داسې فضا جوړه شوې ده چې د کوم خلکو ودونه وشي ټیک ده، دا خبره په خپل دی باندې صحیح ده چې د خزم حقوق شته، خو د ټولو نه زیات حق د چا دی؟ د مور دی. یو صحابي را دی نبی عليه السلام لا اے د الله رسول په ما باندې د ټولو نه زیات حق د چا دی؟ نبی عليه السلام ته فرمایل پتا باندې د ټولو نه زیات حق ستاسو د مور دی.
نو بیا نبی علیہ السلام را هغه صحابي بیا تاسو وکړو اې دا الله رسول په ما باندې د ټولو نه زیات حق د چا نو نبی علیہ السلام ته بیا فرمایل پتا باندې د ټولو نه زیات حق ستاده مور او پدریمه پیره بیا هغه صحابي تاسو وکړو نبی علیہ السلام ته بیا فرمایل چې پتا باندې د ټولو نه زیات حق ستاده مور او بیا په څلورمه پیره چې هغه صحابي تاسو وکړو یعنی د صحابي مقصد دا و چې ماته نبی علیہ السلام نور خلکو میاد نو نبی علیہ السلام ته فرمایل چې ستاده پلاروم پتا باندې حق دی خو د ټولو نه زیات حق پتا باندې د چا دی د خپل مور دی د پلاروم حق دی د مور او پلار د دوانو حق دی خو مور چون کې عاجزه کمزوري ضعیفه داغه حق الله تعالی ذکر کړي چې ګوره خپل ماشوموالي رعایت او بیا صرف دام نه چې په 2 کال کې تور 3 کټ کړي نو بیا ستاسو د مور ضرورت نشته بلکې ماشوم د شپږ او کالو پوری مور انزي او پاکي هغه ته جامع غونډه چې رسو پوری دا ماشوم ځان نشي سمبالولي دغه وخت پوری مور د سره سخت تیرې نو الله تعالی فرمایي چې د دې 3 کټ کېدل چې دینو دا په 100 کال کې دا بدري او حدیث مونږ اورو د مور د خپل لاندې جنت دی پلار چې دی هغه د جنت درمیانه دروازه د کستاز لغواړي حفاظت وکاو کستاز لغواړي نو ځای قانونا سبا خلک د مور او پلار حقوق ډیر زیات ضایع کوي او خصوصا چې بیا د خلکو ودونه وشي نو اکثر دا شکایت یې زما مور نه ده یعنی مور چې دینو هغه د واده پوری خټیک ټاکي خو شکل واده وشو نو بیا زویم نه خو مورم نه خنو ټیک ده کمزورې بر دوانو طرفونو نه خو پزوی باندې خو حق دی کنه پزوی باندې دا حق دی لکه نبی علیہ السلام مخکې الله تعالی په خپل بیان کړی دی او قران کې مخکې روان دي نو الله تعالی فرمایي انشکر لی ولی والدی ګور زما شکر ادا کوو د خپل مور او پلار شکر ادا کوو کم ځای کې چې الله تعالی د خپل شکر ذکر کړی دی نو الته دا ذکروم کړی دی چې را تو زما د شکر سره سره د خپل مور او پلار شکر ادا کووس د انسان چې څومره اعتراضات دي دا غي ټول جواب الله تعالی ورکړي انسان وایي زما پلار نه دی خبرز د پلار بدی سینو خلک د پلار خیال ساتي خو چې د پلاری سړی به څه خیال وساتي د دې خبرو الله تعالی وایي غستا پلار غستا سدي پلار لہذا تو بداغه خیال ساتي کاغه خدي نو هم خدا او کاغه بد دي نو هم خدا خو تو بداغه خیال ساتي بلکې الله تعالی فرمایي کا د دین غلط حکم نشته مخ کې الله تعالی فرمایي و ان جاهداک کچې استاد امور او پلار ته په دې خبره باندې مجبور کړي ان تشرک بی چې تو زما سره شرک وکې د مور او پلار حق خوریر دي او که مور او پلار ته دا وای چې تو د الله تعالی سره شرک وکې نو الله تعالی فرمایي او تاسو دې خبرې علم نشته تاسو سره دلیل نشته چې د الله تعالی سره زو شرک ولي وکم قران خو ماته وایي چې د الله تعالی سره شرک مکوه خو مور او پلار ته وایي چې د الله تعالی سره شرک وکړو الله تعالی فرمایي فلا تطعهما دا وای دا خبره ممنه خو اسنه چې توي دا خبره نه منې نو تو سره چرته شر شاتار جوړ کې تو سره جنگ جګړه ونه کې فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا خود دنیا په معاملې کې دا وای سره خط تعلق ساته یعنی استامور او پلار کا کافرانو دي لکه زمونږ دا شکایتونه عموما کنه په معاشره کې دا شکایت دخل ګډيري شیره زما پلار چې دی غزياتي کوي زما مور زیاتي کوي زما مور نه ده زما پلار نه دی نو الله تعالی فرمایي ک هغه کافرانو دي کسدي د کافر نه بل غټ ګناګار شته د کافر نه یو چې سړی کافر شي کنه داغه نه بل غټ ګناګار نشته نو الله تعالی فرمایي ک کافران همي نو بیا وسرم په دنیا کې خسلوک کوا د دنیا په معاملاتو کې وسره خسلوک کوا داغه خیال ساته هغه د جب خرچ ور کوا داغه چې څه ضرورت دي هغه پوره کوا نو الله تعالی فرمایي وصاحبهما فی الدنيا معروفا او د دنیا په معاملې کې د دوی سره خسلوک کوا واتبع سبیل من اناب الی او دا هغه چا تابعداري کوا څوک چې ما طرف ته رجوع کوي یعنی کم سړی چې تا ته نیک ښکاری داغه په لار باندې ځه داغه خبره منه یعنی دا دین په معاملې کې به تو 50 پسې ځي لہذا هر سړی په خپل په دین نه پوهیږي اوس چې کوم عوام خلک دي ناغه په هر مسله د دین په هر مسله خو نه پوهیږي کنه ناغه په 50 پسې ځي نو الله تعالی فرمایي چې کم سړی ما ته رجوع کوي کم سړی تا ته نیک ښکاری کم سړی په صحیح لار باندې روان دي نو داغه تابعداري کوا نو ثم الی مرجعکم بیا تاسو د ټولو ما طرف ته واپس کېدل دي فانبئکم بما کنتم تعملون نو زه به تاسو ته خبر درکم دا هغه عملونو چې تاسو کړی دي نو دې کې اولنې نصيحت چې کوم لقمان علی السلام خپل زوی ته کړو هغه نصيحت یو ادا کړو چې شرک مکوه نو بیا د هغه په ضمن کې الله تعالی دا خبرم ذکر کړه چې د مور او پلار خیال ساتي د هغه سره خسلوک کوي او دا په مسلمان ګوره یو بل مسله دلته ذهن ترازی هغه ده چې بعضی کورونو کې دا شکایت دي چې یاره زه خو د مور او پلار خیال ساتم خو زما خزینه ساتي نو ټیک ده ستاسو خزینه زیاته ذمہ داری په چا باندې ده پتا باندې ته خپل مور او پلار خیال ساته دا ځینې خدمت خو سړیم کولی شي کنه
لکه مثال په تور مور ته جانماز خورول دي ته یو ته خوروا مور لچې دی د اودس د پاره لوټه توډه کوه خو زما په خیال چې په دې معاشره کې د مور او پلار څوک خدمت نه کوي ټیک د دې چې خلک به چې هغه مور او پلار له پیسې ورکوي خو څوک دي چې هغه دې ته چې ماسختن شي پلاری بوډا شوی دی لکته دې راواغستا غوی له خپې غوړي کړې نکونه غټ شوی دی نکونه ولا کټ کړه یخته غټ شوی دی راځه بابا چې تاسو بوزما لکه الله تعالی ته خپل ماشوموالي رعایت کړي چې ته ماشوم وي ته په پسنه پوي دی نو طالب نکونه چا کټ کوله مور بدل کټ کول پلار بدل کټ کول وسغه بوډای ده د زین خو زیدې نشي نو تو توایا مور چې د جمعې ورشي ناخون کټ راواله چې تعالی نکونه کټ کړه او دغه شان چې دی چې کم خدمت کبل فرض زنانه په کور کې خدمت نه کوي نو ته په خپل کوا تعالی الله تعالی صحت درکړي دي او د مور او پلار سره چې کم سړی خصلوک کوي نو الله تعالی بدله د دې بدله په دنیا کې ورکړي او چې کم سړی د مور او پلار سره بد سلوک کوي دلوا د دې بد سلوک بدلم پس کې ورکړي په دنیا کې ورکړي دا الله تعالی وعده کړی دا چې د مور او پلار سره د خصلوک بدلم په دنیا کې ملایي او سړی سوچ وکړي کنه چې کم سړی مور او پلار ته دې خبرې کوي یا چې د مور او پلار سره دې سلوک ساتي نو داغه خپل زوی کنه هغه دې دا سوچ وکړي ک بل فرض زما پځې زما د زوی را غټ شو او سبا ما ته دا خبره وکړه نو دا خبره زو برداشت کولی شم نشم برداشت کولی لہذا کتا سودا غواړي چې زمونږ خپل اولاد زمون سره خصلوک وشي خصلوک زمون سره وکي نو انسان له پکار د چاغه د خپل مور او پلار سره خصلوک وکي بیا بل خبره ده ک بل فرض چا د مور او پلار نافرمانی کړی ده او یو تاسو دغه شان د نبی علی السلام نو وشو چې د الله رسوله تاسو د مور او پلار ډیر حقوق بیان کړه خو موږ ته د دې حقوق پته نه و موږ د مور او پلار خیال نه دی ساتلی نو وسې چلو کو نبی علی السلام ته فرمایي چې د خپل مور او پلار لپاره استغفار کوه روزانه دغه لپاره درې پیری قل هو الله احد چې دا سړی وای نو د دې دومره ثواب دی لکه د یو ختم برابر نو درې پیری دا غوي لپاره قل هو الله احد سورۃ وایا هغه ته وبخه نو کې دې چې ستانه کمی ګناهونه او کم کوتاهی شوی دي هغه الله تعالی معاف کړي نو الله تعالی فرمایي و اذ قال لقمان لابنه هر کله چې وی لقمان علیه السلام خپل زوی ته او هو يعظه او غوت نصیحت کو یا بنیا ازما زویا لا تشرک بالله د الله تعالی سره شرک مکوا ان الشرک لظلم عظیم بشک شرک ډیر لوی ګناه ده ډیر لوی ظلم دی ووصینا الانسان ومنغ وصیت کړی دی انسان ته بیوالدیه د مور او پلار په باره کې حملته امه دی او چت کړی او د مور وهنا علی وهن په کمزورۍ د پاسه په کمزورۍ کې وفصاله فی عامین او د تینه جدا کول په دوو کالو کې چې کله ماشوم د دوو کالو شي غلطینه کټ کول پکاره دي د دوو کالو نه پس ماشوم لا پاین دی ورکول پکار کم از کم د دوو کالو پورې خور کول پکار دي او د دوو کالو نه پس بیا ماشوم له بل بعضی کسان دي چې دا غوي ماشوم د دریو کالو شي یا د دونیمو کالو شي نو هغه بیا هغه زنانه هغه ماشوم له پای ورکې نو د دوو کالو نه پس ماشوم د پيونه کټ کول پکار دي د دوو کالو نه پس ماشوم له پای ورکول دا صحیح نه دي جایز نه دي فلا وفصاله في عامين او کټ کول دا غ په دوو کالو کې انشکر لی زما شکر کوا ولی والدیک او د خپل مور او پلار شکر کوا الی المسویر زما طرف ته ستا سورات للی و ان جاهداک او کچری دوی تا مجبور کی دوی پتا زور وکي علی ان تشرک بی چې زما شرک وکا ما لیس لک به علم دا هغه څه چې ستا سره څه دلیل او څه علم نشتا فلا تطعهما تابعداري مکوا خدای نه پس سره فورا الله تعالی فرمایي وصاحبهما لیکن خصلک فی الدنیا په دنیا کې معروفا په طریقې سره یعنی دا خبر الله تعالی وکړه چې دوی خبره ممنه نو کې دي چې دلته د وسړي په ذهن کې راغلی چې دا خو کافران دي راشه چې خبر رد وته وېما نو الله تعالی فورا دا جمله ارشاد فرمایله چې ټیک دا غته د کفر حکم کوي خو بیا مستامور او پلار دي د دنیا په معاملې کې دا غوي سره خصلک کوا واتبع سبیل من اناب الی او تابعداري کوه د هغه سړي د لاري چې کم ما ته رجوع کوون کې دي ثم الی مرجعکم بیا زما طرف تستا ترات للدی فونبئکم زب خبرداري در کم تاسو ته بما کنتم تعملون دا هغه عملونه چې تاسو کول الله دې عمل کوو الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمته